ولمن چونکه الیکشن وګه ټوتا صبح د پټاخه مټاخو د ډزې بګې دي شتا سو ډیر زیات شور دی خلک راوته دي جمهوریت عمل سرته ورسید کوم غزل په خلک خوشالي کې مون قرالو په پارک یو ګټ کې نستو زمو سره خود خپل ملغمي چې خدای پاک دا غي بس کېږي دا خو مسلمان ملک یې الله پاک یې نورم ترتی ورتي او الله پاک یې خکی مون به خوشالي ګو یو خبر بل په ذهن کې کېده چې کله د سر عوام مرګري خدای دې کې چې ستانه د ټول خلک لټ ستانه اداري سیټ شي ستانه تمام د ملک کمی اداري دي استابلیشمنت عدلی هر څه سره دې د نسیټ شي خو چې کله ستا سر عوامو نو مشکل ده چې تاسو خراو کی مشکل ده چې تاسو سایت ته کی لکه د اردغان وو پارتیانې دته یو شی او دې او تدقس یو ځای ولر او واغه الیکشن واغه دی اردغان وګت چې د عوام هم در دې ستا سره نو دا امپاسیبل ده چې تاسو سوفی کستر نو بل زه خبره وسره کوم مونږ دا خبره نه ده په کار چې یره مون ای پالیټکس دا کم چې یو یره غیر سیاسي په اوسنی وخت غیر سیاسي بالکل نه ده په کار ګوره یو خو د یو بل د نظریې احترام په کاری دویمه دا خبره ده چې ته په هر یو نظریې سپورټ کې خو په دې ټیم کې تل یو طرف سپورټ کول په کار دي په دې چلکار نه کیږي چې یا زه غیر سیاسي د پاکستان نه خلک تاسو ګورئ کنه ایز پاکستانی دا خبره بالکل زموږ لپاره نقصاندیفه چې موږ وایو چې زما د سیاست څه سکار نشته ځکه چې ستا ملک روان په سیاست دی ته وایي زه په سیاست کې زما سکار نشته نو دا به څوک کړي نو په کار دی چې ته یو نظریې سپورټ کړي ته خامې چې ورته سې ته خو تعلیم یافته کسې چې تا ته پته ولګي چې څوک ټیک دي ولې ته په دې نه پوهېږي چې دا سر روان دي کم سړی ټیک دی په دې کې خو اکسپلینیشن ته هم ضرورت نشته دا هر سړي ته پته نه لګي چې کم ټیک دی او کم غلط دی دا دور وخت مونږ تیر کو تاسو ته په دې اندازه ونه رسېدې چې څوک ټیک دی څوک ټیک نه دي نو زه دا نه وم چې دا پلاني ټیک دی پلاني خراب دی ته پخپله په دې باندې سوچ وکړه چې تا ته کم ټیک کاری هغه سپورټ کا خو نظریه سپورټ کا د دې نه بغیر کار نه کیږي بل دا جمهوری ملکونه دي دلته کې نه نگران حکومت او نه یو و نه بلو خو چې الیکشن کمیشن د دې مخکې یو هفته چونکه اردغان په پاور کې خو یو هفته مخکې سوري دوه هفتې مخکې د ده چې کم پرسنټیج واغه 0.5% کم دا کو زمون ملک نه الیکشن به الیکشن کمیشن به په مخه غسته و دی به په مخه غسته و انت کو چې په پاور ته ملو شي نو پیرغون دی جوړ شي نو د بیا مغه تسلیم کو د دوباره راوند تل و سی وګټل و سی الیکشن کمیشن وی لان وکړو ټول خلک هم خوشاله دي په دې نه دي خوشاله چې را یو د غن وګټل یا بل په دې خوشاله دي چې یو جمهوریت پروسیس و خپل سر ته ورسی په یو ملک یو ډیموکراټیک ملک جمهوریت په یو جمهوری ملک کې الیکشن ډیر غټ اثر پرې باسي د الیکشن سره ستا فلټریشن کیږي ستا چې کوم قیادت فار اگزامپل په دې پیر ستا قیادت راغی خلکو کم چوز کو هغه ټیک نشو په بل پیر باندې چوز کی نو د دې سره فلټریشن نازي سورج د ټایم سره د بر ټایم سره ټیک کیږي نو مهرباني وکړئ ستا سو چې کم خلک ته یا کم لیډرشپ ته هغه تاسو پرشرایز کړئ چې هغه الیکشن وکړي په ملک کې د الیکشن نه بغیر خو نه کیږي دا پاسیبل نه ده چې الیکشن نه بغیر ملک ترتی وکړي الیکشن نه بغیر بل دا چې زمون په ملک کم حالات دي هغه خو مطلب ان پریډیکټیبل دي هیڅ چاته پته نه کیږي چې سبا کیږي نو زمون چې کم نږدې ملکونه دي زمون چې کم گاونډیان دي یا زمون کم ډیسټنس باندې زمون کم ملکونه پراته دي هغه چې ستاس انویسټمنت کوي هغه چې ستاس ملک ته راځي نو هغه ته خو پته هغه خپل ځان غر کوي خپل چې کم انویسټمنت ته هغه غر کوي ځکه چې حالات ان پریډیکټیبل دي هغه ته پته لګي چې را سبا له وسوک راځي نو د دې لپاره الیکشن ډیر زیات ضروری دی ستا اکنامیک ستا اکانومي بل سترانګ کیږي چې کله الیکشن وشي ستا اکانومي بل په برسي چې الیکشن وشي خلک پر راشي انویسټمنت فور کی بزنس به سٹارټ شي اپورچونټي به خلکو ته ملاو شي نو یو کس راځي نو هغه ته پته لګي چې سبا کم ګورنمنت راځي آیا دا ګورنمنت ما سپورټ کوي که به مې نه سپورټ کوي نو دا ډیر زیاتې خبرې دي بل دا خبره چې موږ دا کمی خبرې کو موږ وایو اسلامي جمهوریت پاکستان بارانو موريږي زونه وخت دی خو اسلامي جمهوریت نو نه خو زمونږ ملک اسلامي دی او نه جمهوری دی اسې په نوم موږ یې جست بای نیم اسلامي جمهوریت صرف د نوم د پاره دی باقي څه نشته یعنی مطلب زماره خبرې دا دی چې زه په استنبول کې ناس یم او زیریږم زما چې کوم اکسپریشن دی ډیموکراسي خو دی ته بای چې تا ته ازادي تا ته بالکل ستا د رائے به تا ته ازادي څه دي ته کو هر یو ستا د اپینین ستا چې کوم سوچ دی ستا چې کوم وینه ده ستا چې کوم لیکل دي هغه به تا ته ازادي اسلی زه دلته ناس یم زیریږم دور خو موږ دی رولی نه چې په ملک سوق ناس چې دغه بسالي بل دا خبره چې کوم د دې پولیټیکل خلکو سره سکیږي نو دا کو نن په دې بل پارټي دی نو سبا له دا په دې نور باندې راتلی شي او دا غینه دغه د نور خلک پیدا دي
صحابي زمون صحابيان چوتيگي خلق چوتيگي رورا پتے نه لگی چس شو یو ڈیموکریٹک ملک خدا خبر نی نو ما خو جسٹ د دې زې د ماجیګر ټیم او ریزلټ اناونس شو نو ما ایستا سره بل غب شپ مول غول لري حالات نو تاسو خبر کو چې څه پوزیشن دی او ان شاء الله بیا غب شپ لګو الله دې زمون پر ملک باندې رحم وکي او دغه سي مونږ لري مله دغه سي مقرره کې چې مونږ هم د الیکشن وګو زمون په ملک کې اداري دي خو جسټ نوم د پاره اداري اس کرنے کی کو ابدا ده کو الیکشن کمیشن دی او چې کوم اداره زور اوره دغه په خون دی او چې څوک حکومت کې هم پیرغون دی دغه خون دوم دی هغه کور چل کی هغه بکی او سپیشلی په اخیری کې زما دی علماء ته درخواست چې مهرباني وکړئ تاسو چې دا سګوري د خلکو سره چې کوم ظلم روان دي د خلکو چادر چار دیواری تقدس په ملکی نو آیا دا ټیک دی کو دا ټیک نو او کې دا که ټیک نه نو مهرباني وکړئ تاسو د دې خلاف واسطه کوي تاسو بدلی خلکو ذمہواری او تاسو بدلی علم ذمہواری او دا حالت مالات دا به صورت سور وخت په ظلم کې یار ته به کال به ظلم وکړي پنځه کاله به وکړي لس کاله به وکړي سور به تر کومې پورې به ته دا ظلم کې نو ان شاء الله د دې ظلم بم چرته یو ټیم به راشي چې دا به سټاپ شي خو الله له به تاسو څه جواب ورکوئ او د هغې نه وروستو چې کوم پروسس به راځي الیکشن پای کې به تاسو د خلکو له څه جواب ورکوئ. تھینک یو سو مچ.